یو سیز تیر شو خط نو خط په باره کې نوي چې دا مجموعه د نقاطو ده مجموعه د نقاطو ده یا هغه مجموعه د اجزاء لا تتجزا ده ٹھیک ده یا ورته هغه متکلمین حضرات ورته جوهر فرد وي یعنی مجموعه د جواهر فرد ده ٹھیک ده په دې خط کې بیا یو ته وی خط یو ته وی شعاع او یو ته وی قطعی خط دا خط چې وي د په دې شکل سره هغه تعبیر کیږي یعنی خط دا مجموعه د نقاطو دغه مجموعه چې نه ابتدا وي او نه انتها وي چې نه ورله ابتدا وي او نه ورله انتها وي د دې تیر دا نشان چې دی د دې مطلب دا دی چې دا خط روان دی مخې ته په ځای باندې ولاړ هغه نه دی د دې تیر نشان هم دا دی چې یاره زما نور وس نه کېدو چې مې اوږد کړی وی خو دی په خپله باندې څه دی ور روان دی پوه شوې پې دې څیز ته ویلی کېږي خط دته ویلی کېږي خط یا ورته لاین ویلی کېږي پوه شوې پې دویم څیز دی هغه شعاع شعاع نو شعاع دا مجموعه د نقاطو ده خو د ده دپاره ابتدا وي او انتها ورله نه وي ابتدا ورله وي او انتها ورله نه وي او د ده نه دا یې شکل دی اگر دې ځای نه شروع شوی دی نو دا هغه مبدا یې دا شوه خو منتها یې نشته روان دی مخې سره دې ته څه ویلی کېږي شعاع یا ری ورته ویلی کېږي ریز ایکس ریز چې راځي که نه یو شعاګانې د نور ابتدا خو ورله شته دی چې هغه نور دی خو انتها خو روانه ده خبره پوه شوې که ته له منځ نه لرې شو چې بیا په بل ځای باندې لګي که دغه ځای ونړی جو ښکته په بل ځای باندې لګي که دا ټوله ځمکه تیا خوا کېږي ښکته په بل ځای باندې لګي پوه شوې پې د دې شعاع دپاره خو مبدا وي خو منتها ورله هغه نه وي دې قصه پوه شوې بل څیز دی قطعی خط قطعی خط قطعی خط دا خط دی دا دې کټ کو په دې ځای په دې ځای دې کټ کو نو د دې په منځ کې چې دا کوم حصه جوړه شوه دې ته ویلی کېږي قطعی خط د دې دپاره مبدا وي او منتها ورله وي د دې ځای نه شروع شوی په دې ځای باندې ختم شوی پوه شوې په دې قصه عام طور ذکر کېږي په دې کتابونو کې داسې خط اے بی شعاع اے بی قطعی خط اے بی داسې به درته راشي خط اے بی په دې به یې داسې نښه د پاسه ورکړي پوه شوې یا شعاع اے بی چې شعاع اے بی شي نو بیا به یې د شعاع هغه نشان ورکړي پوه شوې یا قطعی خط نو اے بی د دوی قطعی خط په دې خبره پوه شوې بل څیز په دې کې یو هغه ده هم خط قطعات قطعات خط او غیر هم خط قطعات خط هم خط قطعات خط هم خط یو خط والا هم درد کنه هغه کس ته وي چې ستا سره په درد کې شریک وي ستا په تکلیف کې ستا سره شریک وي هغه ته څه ویلی کېږي هم درد او چې یو سړی ستا د تکلیف باعث وي هغه ته همه درد وي
همدرد همدرد نه دی بلکې همدرد دی چې خوځي جمعه د تکلیف را رسوي پوه شوې او همدرد چې ستا د درد ملګری ستا د بدې ورځې دوست وي هغه ته وي همدرد نو هم خط یو خط والا قطعات خط ٹھیک ده مثال په تور دا یو خط دی هغه جاړن څه شو دی خو به اینې تاسو کوم طرف ته ودرېږم داسې ټیک دی زه بس دا صحیح نو ما په خپل لاس ورته دغې طرف برابر دی نه یې به کرسۍ ته نشته ضرورت دا لږه خواږه دقل ته یې خواږه بس اینه به اوس تاسو بس وشو دلته کېږي چې دا وګورو ٹھیک شوله هم خط ده هم خط قطعات خط او بل دی غیر هم خط قطعات خط ٹھیک ده چې په یو خط باندې کم قطعات خط واقع وي لکه مثال په تور دا زموږ سره یو خط دی که نه ٹھیک ده په دې ځای نه فرض کا د دې ځای پورې دا د دې په منځ کې یو قطعي خط دی که نه ٹھیک ده د دې ځای نه فرض کا د دې ځای پورې دا پکې بل یو قطعي خط دی که نه دا دواړه قطعې د خط چې دي دا هم خط قطعات خط دي دې ته وایي هم خط قطعات خط په یو خط واقع قطعات خط پوه شوې او بل وی غیر هم خط قطعات خط چې په یو خط باندې نه وي واقع یو په جدا لکه مثال په طور دا یو خط دی یو خط دا دی پوه شوې نو د دې ځای نه فرض کړه دې ځای پورې دا یو بل قطعي خط دی که نه دا ځان یو قطعي خط دی که نه دا دواړه د یو بل هم خط نه دي بلکې غیر هم خط قطعات خط دي ٹھیک شو دغه رنګې بیا هم خط قطعات خط نه هم خط شعاګانې لکه مثال دا د دې ځای نه د دې ځای پورې دا روان دا یو شعاع شو که نه شعاع نو پېژنده که نه دا یو شعاع شوه دا بل شعاع شوه A B C D وی A B دا هم خط شعاع د شعاع د C D A B C D دا دواړه هم خط شعاګانې دي پوه شوې غیر هم خط لکه یو دې ځای نه دا یو دا E F داسې وایي A B او E F دا غیر هم خط شعاګانې دي غیر هم خط شعاګانې په دې قصه پوه شوئ ټیک شوله یو بل څیز دی هغې ته رأس وایي رأس خو هم طور سر ته وایي که نه رأس ورټکس ورته وایي په انګریزۍ کې ټیک ده نو رأس د دو شعاګانو یا د دو هغې خطوطو یا د دو قطعات خطو مشترک سره مشترک ځای چې د دو یو سر مشترک وي یو سر یې د څه سره وي مشترک وي لکه مثال په طور دا شو دې نه به څه کپړه تاووخه صحیح ده که مثال دا یو شعاع ده پوه شوې دا بله یو شعاع تللی ده اوس که دا دلته هم نښه کې که خط کې که هلته هم نښه نه کې قطعې خط کې
او که شعاعي ګرځئ یو شی دی نو دا ځان نه یو شعاع ده دا ځان نه یو شعاع ده که نه یا داسې راواله دا داسې شوه پوه شوې نو د دې دواړو شعاګانو د دې یوې مبدا هم ده یوه د دې مبدا هم دا ده که نه دا یو نقطه ده په دې دواړو کې مشترکه ده پوه شوې دقې مشترک مقام ده دا کوم ملتقا چې ده یا دا کوم هغه مرکز چې دی چې د دواړو نه روان شوي دي دې ته ویلی کېږي رأس دې ته څه ویلی کېږي رأس پوه شوې بیا به وروستو زاویې راځي رأسي زاویې هغه زاویې چې د هغې هغه یو سره مشترکه وي د دواړو زاویو دپاره سر یو وي پوه شوې د یو ځای نه دواړه روانې شوي پوه شوې د دې دواړو شعاګانو یا که خطوط فرض کې یا که قطعات خط فرض کې د دې ځای ته دې ملتقا ته دې ته ویل کېږي الرأس دې ته ویل کېږي الرأس په دې خبره پوه شوې دقه